أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سګه تاسو ته پته ده نن سبا په دې فارم بلډینګ کیس د وخت له مسله روانه وه، نو اوس یې لږه حل ووتو. نو یو پلټي راځي په یو الزام لګوي، بل راځي په بل الزام لګوي چې تا دونه اکاونټونه پټ کړي، تا دونه پټ کړي دي. نو بایي لکه د پاکستان د یو قوم نه لکه مداري ته چې خلک راټول شي او خلق دو کې اقشان یو شی دی چې پارټین په پاکستان کې غون نه کړ مدري تو شی جوړ کړی دی. د دې خو آسان حل دی بھائی. نواز شریف په پوج باندې الزام ولګو چې یاره موږ زره پوج خبر روانه ده. ډی جی آی سی راغی، د آرمی سپوک فرسن ناغی، او هغه خبره وکړه چې یاره دا دروغ وي، زموږ اوس هیڅ خبره نه ده روانه، له ځان نه خبرې کوي چې په کومه اداره کې دا کیس روان دی، یا الیکشن کمیشن دا کیس جمع کړی دی، یا په عدالت کې جمع کړی دی. نو په کار دی چې دا اوس په کنفرسن راشي او دا خبره واضح کړي، که په میډیا هر یو چینل باندې راځي، پریس کانفرنس دي وکړي چې بھائی دې پارټۍ دونې اکاؤنټونه پټ کړي دي، دونه پیسې دې پټ کړي زموږ دا موږ دی اډټ کې مخ دغه را نه کړه، لکه دغه کې یو شان شو شوي دي او موږ ته بل شان شو کړه. نو دې قوم ته به پته ولګي ادارې درغلي غوندې دي، ځان پټۍ را پټۍ څوک دا خبره نه کوي. نو دا خو ادارو له پکار ده چې ادارې راشي او دا خبره وکړي چې دې پارټۍ دونه پټۍ زموږ له اکاؤنټونه پټکړه، شوکلي دونه دي او اوس یې موږ ته شو دونه کړه. نو موږ دې قوم ته به صحیح معلوم پته ولګي چې کومې پارټۍ دغه کړي دي. نو د دې قوم نه یو دغه جوړ کړی دی پارټینو، د مداري د مدارینو دغه دې جوړ کړی دی، او خاص کر به د ادارو ادارې ولې نه راځي مخې ته چې ادارې دا خبره وکړي. دویمه خبره ده د عمران خان خبره. عمران خان چې کومه خبره کوي، دیره پنځه کاله بعد کې پنځه کاله مخکې ته یو لاکھ دی یا دوه لکه ټیکس جمع کوو، اوس 98 لاکھ جمع کوو. په کار دی زموږ وزیر اعظم دی چې هغه راشي خپل وضاحت وکړي، وایي زما دا کاروبار دی، د دې زه 98 لاکھ روپۍ دغه ورکوم، دا ټیکس ورکوم. قوم ته خو به واضح شي چې یاره پنځه کاله مخکې ستا دا کاروبار و، اوس پنځه کاله کې تا دونه کاروبار جوړ کړو چې 98 لاکھ روپۍ ته دغه کوي. نو خلکو ته خو به پته ولګي، نو هغه هم کله وضاحت کوي دا پته نه دی چې کله به نه څوک عمران خان نه څوک سپوکن پرسن نه ځي او دا یې وضاحت ورکوي، کنه خبره لګېږي در پر د ساتي. نو په کار دي چې دا ادارو ته په کار دي چې یاره هغه دا خبره راشي او د هرې ادارې خپل سپوکن پرسن دی چې هغه راځي او چې خبره وکړي. نو قوم یې لکه د مدارینو په دغه کیچلی دی، خلک چې روان شوی او مداري بس ګړنګېږي او ټول خلک ورته نه ځي او هغه شی دي جوړ کړی دی. والسلام.